یو ګیدړ د کمر لاندې ودو نو کمر پې راپرېوتو جي چې کمر پې راپرېوتو نو ګیدړ نه لکۍ کټ شوه. ګیدړ په لاره باندې روان و نو مخې له ول یو بل ګیدړ راغلی هغه یې تپوس کړی چې دا دې څه چل کړی ظالمه ځان نه دې لکۍ کټ کړی دی ډېر بد یې ښکاري. نو کوم ګیدړ نه چې لکۍ کټ شوې وه له وایي ته لیونۍ دې لکۍ کټ کولو سره چې ما له څومره خوشحالي او څومره د زړه سکون میلاو شوی زه تا له ویلی نه شم. بل ګیدړ ورله وایي دا څه وې. هغه کوم ګیدړ چې لکۍ و هغه ورله وایي یاره دا څه وې زما خو ژوند کې ډېر زیات ټینشنونه دي هر ټایم مې زړه خفه وي ما نه هم دا لکۍ کټ که کیدی شي زما دې زړه لم سکون میلاو شي زما دې زړه لم خوشحالي راشي. نو د کوم ګیدړ چې لکۍ کټ و هغه لګېدلی بل نه لکۍ کټ کړې ده جي. څه ټایم چې هغه نه لکۍ کټ کړې ده نو هغه له ډېر زیات درد محسوس شوی دی او لوی دا د څوک ظالمه د ما خو ټول جسم ډېر زیات درد کوي یوازې دی وی چې دی کې خو ډېره زیاته خوشحالي ده او ډېر زیات سکون دی پکې زما خو ټول جسم دردونه کوي. نو هغه ته کم ګیدړ چې لکۍ کټ و هغه لوی بس اوس په خوله باندې لاس کېده او چاله داسې مه وایه چې دی کې درد دی ورنه موږ پورې به خلک خاندي او په ټول کلي کې په ټوله علاقه کې به صرف ما او تا بې لکۍ پاتې شو او د کومو ګیدړانو چې لکۍ دی به موږ پورې خندا کوي. دواړو دا صلاح کړې ده خپلې علاقې له تللي جي علاقې له چې تللي چې نورو ګیدړانو کتلي چې یاره دی خو لکۍ نشته دی ول همدغه رنګ کیسه کړې یاره موږ خو لکۍ کټ کوو موږ له خو ډېره زیاته خوشحالي میلاو شو ډېر زیات سکون کوي او زړه مو ډېر زیات خوشحال دی لکۍ نه مو ځان خلاص کو. اوس ټول ګیدړان لګېدلي ځان نه لکۍ کټ کړي دي جي. په علاقه کې یو ګیدړ هم داسې نه دی پاتې شوی چې د هغه لکۍ وي ټول ګیدړان چې کوم دی بې لکۍ شو جي. او چې د کم ګیدړ به لکۍ وه نو به د خلکو د خندا و هغه پورې به خلک خو خندا کوله. نو دې واقعي مقصد مې صرف او صرف دا دی اوس زموږ په علاقه کې هم موږ د انګریزانو د غیر مسلمو خلکو دومره رسم او رواجونه فالو کړي دي چې یو کس هغه نه فالو کوي لا یو کس سادګۍ سره ژوند تېروي یا یو کس اسلامي طریقې سره ژوند تېروي نو موږ له هغه کمعقله ښکاري موږ هغه پورې خنداګانې کوو ډېر د افسوس مقام دی چې یو کس ساده ژوند تېروي اسلامي طریقې سره ژوند تېروي هغه موږ له نصیحت وکړي چې هلکه غوله دا کار داسې مه کوئ دا داسې وکئ په سنت طریقه باندې وکئ. نو موږ هغه له څه وایو زه مړه ځان نه دراله تبلیغي جوړ کړی دی او ځان نه دراله پوره یو ملا جوړ کړی دی لاس هغه په خپله خبره باندې موږ ستومانه کړو. نو دې واقعه کې پیغام صرف او صرف دا دی چې موږ له پکار دی چې زموږ کم کلچر دی زموږ چې کم روایات دي تاسو که چېرې وګورئ پښتانه چې کم زاړه پښتانه د هغوی چې کم کلچر او اوسني پښتانه چې کم دي د ځمکې اسمان فرق دی پکې. مخکې چې کم زموږ مشرانو ای به سنت طریقې ډېرې زیاتې فالو کول دي موږ چې کم دی سنت طریقې نه فالو کوو. نو موږ له پکار دی چې موږ هم په سنت طریقو باندې ژوند تېر کړو چې کم څه په اسلام کې دي په هغه طور طریقو باندې موږ خپل غم خادي د اسلام په طور طریقو باندې وکړو جي. نو دې ویډیو کې یو شارټ غونډې پیغام ستاسو ټولو دپاره د ویډیو کتو ډېره زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ ډېره زیاته مننه جي. والسلام.